جی بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د هغې پاک ذات د هغې لوی ذات چې ډیر بخښونکی او مهربانه دی. د انګلیش ټو پښتو لرننګ زده کوونکو، زه راغلم ستاسو په خدمت کې د یو بل نوي کلاس سره. ستاسو دپاره مې نن ډیر زبردست کلاس راوړی دی، نوی کلاس مې راوړی دی. زه به له تاسو نه امید کوم چې تاسو به راسره دا کلاس تر اخره پورې ګورئ. ستاسو یو لایک یو کمنټ ما ته ډیر زیات داد راکوي. دا ستاسو د دغه لایک او د دغه کمنټس برکات دي چې زه ستاسو دپاره دومره خواري کوم، دومره محنت کوم او ستاسو دپاره هره ورځ زه نوی کلاس تیاروم. کلاس به شروع کوو. د کلاس د شروع کېدو نه مخکې اول ټول زما سلام واخلئ او د سلام نه وروستو د کلاس په شروع کېدو باندې ټول بسم الله ووایئ او د کلاس شروعات د بسم الله نه وکئ. ګورئ په کلاس کې مونږ سره اوکیبلري ده او دا به په جملو کې هم استعمالوم. دغه اوکیبلري هم ستاسو دپاره ډیره فایداره ده او دا جملې هم ستاسو دپاره ډیرې فایداري. دا ښه په توجه ښه په غور سره تر اخره پورې واورئ. صحیح ده؟ ګورئ اولنی ټکی چې ما سره د کلاس کوم دی هغه دی فني. فني وایي مزاحیته. څوک چې مزاح کوي که نه دته مونږ وایو فني. He is very funny. هغه مزاحیه دی. He is very funny. هغه مزاحیه دی. او بیا یو بل ټکی چې مونږ سره کوم دی hilarious. hilarious وایي ډیر مزاحیه ده. څوک چې ډیر مزاح کوي، همداسې لګیا وي او مزاح کوي، دته په انګلیش کې وایي hilarious. He cracked a hilarious joke. He cracked a hilarious joke. هغه ډیره مزاحیه لطیفه وکړه. He cracked a hilarious joke. هغه ډیره مزاحیه لطیفه وکړه. جی او بل مخکې ټکي ته تاسو وګورئ. هم وایي سندره ویل، یعنی د ځان سره سسیس په خوږ اواز کې ویلو ته وایي هم. What are you humming؟ ته څه وایي؟ یعنی ته د ځان سره په خوږ اواز کې څه وایي؟ What are you humming؟ ته څه وایي؟ بیا مخکې ټکی دی ګټس. ګټس وایي همت ته. ګورئ د دې استعمال ته تاسو وګورئ. You don't have guts to talk to him. په تا کې د هغه سره د خبرو کولو همت نشته، یعنی په تا کې هغه سره د خبرې کولو جرأت همت نشته. په تا کې دومره همت نشته چې ته د هغه سره خبرې وکړې. You don't have guts to talk to him. په تا کې د هغه سره د خبرو کولو همت نشته. squeak. squeak وایي آواز ته. دا هغه تیره آواز ته وایي. کله به تاسو ته دروازه ور رابېرته کړی وي، دا یو چر نارې وکړي، یو چیز آواز وکړي، دغې چیر آواز ته په انګلیش کې وایي squeak. The door is squeaking. دروازه یعنی جر آوازونه کوي. چغ تاسو اورئ که نه، دغه چغ تیرو آوازونو ته په انګلیش کې وایي squeak. The door is squeaking. دروازه جر آوازونه کوي. fatal. وجونکې. ګورئ یو وجونکي څیز ته په انګلیش کې تاسو ویلی شئ fatal. د دې به تاسو ته زه داسې مثال درکمه. He is suffering from a fatal disease. He is suffering from a fatal disease. هغه یو وجونکي بیماری ده، یعنی هغه داسې بیماری ده چې انسان وجني، وجونکي بیماری ده. دغه وجونکي څیز ته تاسو ویلی شئ fatal. He is suffering from a fatal disease. هغه یو وجونکي بیماری ده. اجر وایي نیمه کولاو، یعنی دا دروازه نیمه کولاو ده. دغه نیمې کولاو ته تاسو ویلی شئ اجر. The door is ajar. Please shut it properly. The door is ajar. Please shut it properly. دروازه نیمه کولاو ده، سمه یې بنده کړه. مونږ وایو که نه چې دا دروازه نیمه کولاو ده، سمه یې بنده کړه، یعنی پوره یې بنده کړه. The door is ajar. Please shut it properly. دروازه نیمه کولاو ده، سمه یې بنده کړه. بیا بل ټکی دی ګارګل. غړغړې کول.
په خوله کې تاسو اوبه واچوئ او غړغړۍ کوئ که نه دغې ته وایي ګارګل. ګوره یو شوډ ګارګل وذ سالټډ واټر. تاله د مالګې د اوبو غړغړۍ کول پکار دي. کله چې د چا مرۍ خرابې وي هغه ته موږ وایو که نه چې تاله د مالګې د اوبو غړغړۍ کول پکار دي. یو شوډ ګارګل وذ سالټډ واټر. تاله د مالګې د اوبو غړغړۍ کول پکار دي. بل یو ټکی دی ګورئ ډسټنټ ریلیټیو. ډسټنټ ریلیټیو وایي لرې خپلوان، یعنی لرې چې کوم خپل وي هغه ته وایي ډسټنټ ریلیټیو. ریلیټیو وایي رشته دار ته او ډسټنټ وایي دور لرې ته. نو لرې خپلوان چې کوم دی هغه ته تاسو ویلی شئ ډسټنټ ریلیټیو، لرې خپلوان. I don't know much about her. She is my distant relative. I don't know much about her. She is my distant relative. زه هغه ډیره نه پیژنم، هغه زما لرې رشته داره ده. یعنی زه هغه نه پیژنم، هغه زما لرې خپلوانه ده. I don't know much about her. She is my distant relative. زه هغه ډیره نه پیژنم، هغه زما لرې رشته داره ده. بیا بل ټکی تاسو وګورئ کمانډیبل. د ستاینې وړ، یو څیز چې د ستاینې وړ وي که نه هغه ته تاسو ویلی شئ کمانډیبل. You did a commendable job. You did a commendable job. تا د ستاینې وړ کار کړی، یعنی تا چې کوم کار کړی ډیر ښه کار دی کړی، ډیر زبردست کار دی کړی، د ستاینې وړ دی. You did a commendable job. تا د ستاینې وړ کار کړی. limitless د حد نه زیات. یو څیز چې د حد نه زیات شي هغې ته تاسو په انګلیش کې ویلی شئ limitless، د حد نه زیات. He can buy anything because he has limitless money. He can buy anything. هغه هر څه اخیستلی شي because he has limitless money. ځکه چې د هغه سره د حد نه زیاتې روپۍ دي. هغه هر څه اخیستلی شي ځکه چې هغه سره د حد نه زیاتې روپۍ دي. He can buy anything because he has limitless money. هغه هر څه اخیستلی شي ځکه چې هغه سره د حد نه زیاتې روپۍ دي. بیا د کارټن. کارټن وایي پردې ته. د کړکۍ چې دا کومه پرده وي په کوټه کې، د ور چې کومه پرده وي د دروازې، دې ته تاسو په انګلیش کې ویلی شئ کارټن، پرده. This curtain is better than one. This curtain is better than one. یعنی دا پرده د دغې نه ښه ده، دا یوه پرده د دغې یوې نه ښه ده. This curtain is better than one. دا پرده د دغې نه ښه ده. ingrate. ingrate وایي ناشکره ده. څوک چې ناشکره وي هغه ته تاسو ویلی شئ ingrate. Don't be ingrate. Be grateful for everything. Don't be ingrate. Be grateful for everything. ناشکري مه کوه، یعنی په هر څیز شکرګزار جوړ شه، د هر څیز شکرګزار جوړ شه. ناشکري مه کوه، د هر څیز شکرګزار جوړ شه. Don't be ingrate. Be grateful for everything. ناشکري مه کوه، د هر څه شکرګزار جوړ شه. بیا د insane، لیونی. I would be insane to believe that liar. I would be insane to believe that liar. ګورئ زه به لیونی شم چې په دغه دروغو یقین وکم، یعنی زه به لیونی شم چې د ده په دې دروغو باندې یقین وکم. I would be insane to believe that liar. زه به لیونی شم چې په دغه دروغو یقین وکم. بیا د sluggish. sluggish وایي سسته ناراسته ته. It was a tough day. I am tired and sluggish. It was a tough day. I am tired and sluggish. نن ډیره سخته ورځ وه، زه ستړی او سست ومه. It was a tough day. I am tired and sluggish. نن ډیره سخته ورځ وه، زه ستړی او سست ومه، یعنی ستړی هم ومه او سست هم ومه، ورځ ډیره سخته وه. distribute.
ډیسټریبیوټ وایي یو سیس تقسیمولو ته. د خدای په نامه سیس تقسیمول دې ته وایي ډیسټریبیوټ. ګورئ استعمال ته ډیسټریبیوټ د میټ ان ډیزروینګ. ډیسټریبیوټ د میټ ان ډیزروینګ یعنی غوښه په حقدارانو باندې تقسیم کا. غوښه په حقدارانو باندې تقسیم کا. بیا تاسو وینئ میټ. میټ وایي غوښې ته. How much meat did the yield? How much meat did the yield? د څاروي غوښه څومره وخته. موږ تپوس کوو که نه چې دا څاروی تاسو وتله د دې غوښه څومره وخته. How much meat did the yield? د څاروي غوښه څومره وخته یعنی په تول کې څومره وه. میټ وایي غوښې ته. صحیح ده. پراپرلی په سمه طریقه یعنی په صحیح طریقې سره. چاپ د میټ پراپرلی غوښه په سمه طریقې سره کټ کا. چاپ یعنی بوټی بوټی کړه. غوښه په صحیح طریقې سره بوټی بوټی کا. چاپ د میټ پراپرلی غوښه په سمه طریقې سره کټ کا. ګورئ بیا تاسو مخکې بل ټکی وینئ اګنور. اګنور وایي نظر انداز کول. یو څیز نظر انداز کول. ګورئ د دې استعمال ته You can ignore them if you want. You can ignore them if you want. که ته غواړې نو ته هغه نظر انداز کولی شي. یعنی که ته غواړې ته هغه نظر انداز کولی شي. You can ignore them if you want. که ته غواړې نو ته هغه نظر انداز کولی شي. بیا بل ټکی دی مخکې وګورئ انټنس. انټنس وایي سخت ده. ګورئ د دې چې زه کله استعمال کوم تاسو به پوهیږئ. The president is under intense pressure to resign. The president is under intense pressure to resign. په صدر باندې د استعفا ورکولو سخت دباو دی. یعنی صدر چې کله استعفا ورکوي په ده باندې دباو وي. په صدر باندې د استعفا ورکولو سخت دباو دی. The president is under intense pressure to resign. ګورئ زه چې دا ټکي وایم دا نه چې تاسو دا یو ټکی زده کوئ. تاسو دې سره دا سنټنس چې زه وایم دا خو هم زده کوئ. د دې معنی ته ګورئ د دې په ترجمه باندې ځان صحیح پوهوئ. په صدر باندې د استعفا ورکولو سخت دباو دی. بیا مخکې ټکی چې کوم دی هغه دی هیریټیج. هیریټیج وایي میراث ته. They are proud of their heritage. د دوی په خپل میراث باندې ډیر فخر دی. میراث هغې ته وایي چې د پلار نیکه نه تا ته څه پاتې شي. دغې ته مونږه میراث وایو. They are proud of their heritage. د دوی په خپل میراث باندې ډیر فخر دی. grip. grip وایي نیول. He could not grip the train. He could not grip the train. هغه ټرین ونه نیو. یعنی د هغه نه ټرین لاړی ټرین یې ونه نیو. He could not grip the train. هغه ټرین ونه نیو. glance. نظر اچول. په یو څیز باندې نظر اچول. ګورئ د دې استعمال ته تاسو ګورئ. Do not glance left and right. Do not glance left and right. اخوا دی خوا نظر ما اچوه. یعنی اخوا دی خوا مګوره. سم سیده ګوره. اخوا دی خوا مګوره. Do not glance left and right. اخوا دی خوا نظر ما اچوه. بیا بل ټکی چې کوم دی انټیمیډیټ. انټیمیډیټ وایي ویرول. د یو څیز ویرول. د یو چا ویرول. The principal tried to intimidate the students. پرنسپل د شاګردانو د ویرولو کوشش کړي. The principal tried to intimidate the students. پرنسپل د شاګردانو د ویرولو کوشش کړي. بیا ټکی دی ایکسپوز. ایکسپوز وایي بې پردې. یو څیز بې پردې کول پرده تی اوچتول. Media exposed the politicians. Media exposed the politicians.
میډیا سیاستدانان بې پردې کړل، یعنی میډیا رسنۍ سیاستدانان بې پردې کړل. میډیا ایکسپوزد د پالیټیشن، میډیا سیاستدانان بې پردې کړل. ایونچولی اخر خم، ګورئ د دې استعمال ته تاسو وګورئ، تاسو به پوه شئ. They were eventually rescued by the helicopter. آخر هم دوی د هلیکاپټر په ذریعه باندې بچ کړو. They were eventually rescued by the helicopter. آخر هم دوی د هلیکاپټر په ذریعه باندې بچ کړو. دا کس د بچ کېدو واله نه و، اوبو اخیستی و، د سیند په منځ کې و، هیڅ یوه ذریعه نه جوړېده چې چا بچ کړی وی، خو آخر هم دوی د هلیکاپټر په ذریعه باندې بچ کړو. دغه آخر هم ته تاسو ویلی شئ ایونچولی. کنوینس وایي پوهول، راضي کول. وی ویل کنوینس هم، مونږ به هغه راضي کړو. صحیح ده، مونږ به هغه پوهه کړو، مونږ به هغه راضي کړو. وی ویل کنوینس هم، مونږ به هغه راضي کړو. کنټمپرری د اوس زمانې، یعنی د دې زمانې، د موجوده زمانې. He studies contemporary literature. He studies contemporary literature. هغه د اوس زمانې ادب ښایي. صحیح ده، هغه د اوس زمانې ادب ښایي. consequence وایي نتیجې ته، انجام ته. Every action has its consequence. Every action has its consequence. د هر عمل نتیجه وي، چې ته څه کار کې د هغه کار نتیجه به وي، د هغه کار نتیجه به تا ته ملاویږي. Every action has its consequence. د هر عمل نتیجه وي. concern وایي فکرمند ته. I am concerned. زه فکرمند یم. I am concerned. زه فکرمند یم. بیا تاسو بل ټکی مخکې وګورئ، کمباین وایي یو ځای کول، یعنی دوه څیزونه یو ځای کول، دې ته وایي کمباین. He combined two ideas into one. He combined two ideas into one. هغه دوه خیالات یو ځای کړل. هغه دوه خیالات یو ځای کړل. دوه څیزونه یو ځای کولو ته څه وایي په انګلیش کې؟ کمباین. صحیح ده. بیا دی کیپیبل وایي قابل ته. He is capable of teaching English. هغه د انګلیش ښودلو قابل دی. He is capable of teaching English. هغه د انګلیش ښودلو قابل دی. بارو قرض اخیستل، د لږ وخت دپاره څه څیز اخیستل، د چا نه قرض اخیستل، دغې ته وایي بارو. Can I borrow this pen? آیا زه دا قلم د څه وخت دپاره اخیستی شم؟ Can I borrow this pen؟ یعنی ته به ماله دا پن قرض راکړې د څه وخت دپاره، دا پن آیا دا قلم زه د څه وخت دپاره قرض اخیستی شمه؟ بیا دې سره بل ټکي ته وګورئ، لینډ قرض ورکول. چاته قرض ورکول، مونږ چاته روپۍ قرض ورکوو که نه، دغې قرض ورکولو ته وایي لینډ. I will lend my car. زه به تاله خپل ګاډی قرض درکړم. I will lend my car. زه به تاله خپل ګاډی قرض درکړم. بلو د هوا چلیدل، د هوا چې دا کوم چلیدل دي دغې ته وایي بلو. The wind is blowing. هوا چلیږي. The wind is blowing. هوا چلیږي، یعنی هوا په هر ځای کې چلیږي، اوس هم چلیږي، هوا چلیږي. The wind is blowing. هوا چلیږي. beyond وایي بهر. It is beyond my power. دا زما د زور نه بهر دی. صحیح ده، دغه بهر ته تاسو ویلی شئ beyond. It is beyond my power. دا زما د زور نه بهر دی. barrier رکاوټ، خنډ. We must
hard work to break down social barrier. We must hard work to break down social barrier. مونږ لا د معاشرتي رکاوټونو د پاره ډیر محنت کول دي. We must hard work to break down social barrier. مونږ لا د معاشرتي رکاوټونو د پاره ډیر محنت کول دي. aside وای یو طرف ته. I think it's time for me to step aside. زما په خیال دا زما د پاره وخت دی چې یو طرف ته شم. مونږ وایو کنه چې بس زما د پاره دا یو وخت دی چې ځان یو طرف ته وباسم یو طرف ته شم. I think it's time for me to step aside. زما په خیال دا زما د پاره وخت دی چې ځان یو طرف ته کم. چې یو طرف ته شم یا ځان یو طرف ته کم. anticipate توقع کول. د چانه د سیس توقع کول. We anticipate success. زمونږ د کامیابی توقع کوو. We anticipate success. یعنی مونږ د کامیابی توقع کوو. aim وای نشانه ته. I aim to be a teacher. I aim to be a teacher. زما مطلب استاد جوړیدل دي. I aim to be a teacher. یعنی زما نشانه دا زما مطلب دا دی چې یو استاد جوړ شم. زما ټارګټ دغه دی. دغه ټارګټ نشانه ته تاسو ویلی شئ aim. additional وای اضافي ته. Do you have plan for additional education? آیا ستا د اضافي تعلیم د پاره اراده شته؟ Do you have plan for additional education? آیا ستا د اضافي تعلیم د پاره اراده شته دی؟ A company یو ځای. ګورئ د دې مثال ته تاسو. I would like you to accompany me. زه غواړم چې ته ما سره یې. I would like you to accompany me. زه غواړم چې ته ما سره یې. یعنی زه غواړم چې ته ما سره یو ځای یې. observe جذب کول. The earth observes the sun's rays. The earth observes the sun's rays. ځمکه د لمر شعاګانې جذب کوي. The earth observes the sun's rays. ځمکه د نور شعاګانې جذب کوي. deduction کټوتی. په یو څیز کې کټوتی کول، څیز کټ کول. ګورئ د دې استعمال ته تاسو وګورئ. This deduction is not in fact true. مونږ اکثر خبره کوو کنه چرته د دکاندار نه سودا واخلو یا بل ځای کې چرته سودا واخلو او هغه د مونږ نه کټوتی وکي. هغه کټوتی هغه زیاته وکي. نو مونږ ورته وایو چې رښتیا خبره یې نو دا کټوتی صحیح نه ده. یعنی تا چې دا څه کټ کړه دا صحیح نه دي. This deduction is not in fact true. چې رښتیا خبره یې نو دا کټوتی صحیح نه ده. diligent محنتی. شاهد خان آفریدی is very diligent player. شاهد خان آفریدی is very diligent player. شاهد خان آفریدی یو محنتی لوبغاړی دی. شاهد خان آفریدی is very diligent player. شاهد خان آفریدی یو ډیر محنتی لوبغاړی دی. flu زکام. He has gotten flu. هغه زکام وخلی دی. He has gotten flu. هغه زکام وخلی دی. smooth هموار یعنی اوار یو شان. This is a very smooth ground. دا میدان ډیر هموار دی. یعنی دا ګراوند ډیر اوار دی، ډیر هموار دی. This is a very smooth ground. دا میدان ډیر هموار دی. mud وای خټې ته. ګورئ د دې استعمال ته. children like to play in the mud. ماشومان په خټو کې لوبې کول خوښوي. children like to play in the mud. ماشومان په خټو کې لوبې کول خوښوي. elevate پرمختګ، په مخ کې تلل. he was elevated last year. د هغه تیر کال پرمختګ شوی و. he was elevated last year. د هغه تیر کال پرمختګ شوی و.
الیویټ فرست فارم دی او الیویټډ چې کوم دی دا سیکنډ فارم دی. صحیح ده؟ یعنی د تیر وخت دپاره به دا مونږه استعمالوو. د هغه تیر کال پرمختګ شوی او. hypocrite منافق. he is a hypocrite. هغه منافق دی. he is a hypocrite. هغه منافق دی. fool بیوقوف. don't be a fool. بیوقوف مه جوړیږه. don't be a fool. بیوقوف مه جوړیږه. indeed په حقیقت کې. مونږ وایو که نه په حقیقت. the child was indeed very tired. ماشومان په حقیقت کې ډیر ستړي وو. the child was indeed very tired. ماشومان په حقیقت کې ډیر ستړي وو. ګورئ د کلاس د اخیرني ټکي ته وګورئ. دا به د کلاس اخیرنی ټکي کو. زمونږ کلاس به بیا زمونږ نه غټ شي. ascend پاس ختل. په یو څیز باندې پاس ختل. ګورئ د دې استعمال ته تاسو به پوه شئ. we ascended the mountain easily. we ascended the mountain easily. مونږ غره ته په اسانۍ سره وختو. we ascended the mountain easily. مونږ غره ته په اسانۍ سره وختو. الله دې وکړي چې اوس روغ راکوشو د دغه غره نه. دا زمونږ کلاس و تر دې دمه پورې، تر دې ځای پورې زه امید کوم چې د دې کلاس نه به تاسو ډیر څه زده کړي وي. ګورئ زما د دې خوارۍ نه، زما د دې محنت نه تاسو پوره فایده اخلئ. دا یو ټکی هم مه ضایع کوئ. زما دا کلاسونه تر اخره پورې ګورئ. دې کې به تاسو ته څه ناڅه فایده میلاویږي. ضرور به تاسو ته فایده میلاویږي. دا کلاس تاسو بیا را د سره کوئ، بیا یې را د سره کوئ. تر هغې ګورئ تر څو چې مو یاد شوی نه وي. که ژوند وي زه به راځم ستاسو دپاره به بل نوی کلاس راوړم. ما هم په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ او زما به هم تاسو ته دغه دعا وي چې چرته هم یی الله مو ښاد ساته، آباد ساته او بریالي ساته. د لوی الله په امان. والسلام.